انسان چې کوم انجینري د الله تعالی د سکرې چې دا به کامیاب ځيږي د انسان چې کوم ډیزاین د الله تعالی د سکرې چې دا به سکسسفل نه دی انسان نمبر 3 دی چې هغه سکسسفل انسان ځل شي او په دنیا کې نوم ځل شي او فریډم ځل شي هزار لایف دی چې فاینانشل سټیبلټی دا انسان رائټس دی او الله تعالی انسان کې دا کوالټیز پیدا کړی دی.